دغ غریبانانو یتیمانانو یسیرانو دپاره هغه خپل آواز اوچت کړی دی او د هغوی آواز جوړ شوی دی. نو مونږ د هغه دپاره دغه کولی شو. تاسو نه مونږ هیڅ سم نه غواړو، صرف دغه کوو چې په هر روژماتي کې په هر پشمنی له چې پاسه څوک مونځ کوي، څوک ختمونو کې دي، څوک تراوو کې دي، څوک قرآن مجید سبقونه وایي په کور کې، که زما دغه میسج کور کې زما خویندې ګوري، که زما وروڼه پښتانې ګوري، صرف د دعا وږی دی رشید له. تاسو کوشش وکړئ چې ډېرې زیاتې دعاګانې ورته وکړئ. شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخونکې او مهربانه دی. دا سایټ کې چې راسره تاسو کوم تصویر وروره، ډېر افسوسناک خبر چې نن سار داسې په سوشل میډیا د لارې چلیږي. دا د ټریفیک پولیس کې دی او رشید خان نامه ده. خو ډېر انتهایی مخلص انسان او یو ډېر بهترین انسان. ټول عمر یې چې دی نو ټول عمر یې چې کوم دی پښتون ولس ته، پښتنو ته کار کړی دی، یو ټرسټ چلی د ډېرو غریبانانو چوله چې کومه ده نو هغه وسیله ده او د هغه په نوم باندې، د هغه په لاس باندې هغه ګرځي. تاسو به د هغه اکټیویټیز کتلي وي، مختلف اکټیویټیز هغه ځي او ګرځي، خو خپل کار سره پوره پوره انصاف کړی دی او بالکل خپل کار یې ډېر پاک طریقې سره او په ډېره ښه طریقې سره یې کړی دی. که هغه د بهر نه هغه ته پیسې راغلي دي، که په هر مت کې هغه کار کړی دی، خو غریب ولس ته ځان رسولی دی او د هغې غریبانانو، د هغې بېوسو، د هغې یتیمانانو، بې څوکه خلکو ملاتړ جوړ شوی دی. رشید لالا چې کوم دی نو د هغه کار ته زه په لوی نظر باندې ګورم. خو چې دغه خبر مې واورېده نو ډېر زیات خفه شوم چې هغه ته کینسر لګېدلی دی او کینسر چې کوم دی هغه د مرې دی. نو خصوصا دغه ویډیو په دغه مقصد باندې کوم چې ډېره بهترینه میاشته، ډېره ښکلې میاشته د دغې غریبانانو یتیمانانو یسیرانو دپاره هغه خپل آواز اوچت کړی دی او د هغوی آواز جوړ شوی دی. نو مونږ د هغه دپاره دغه کولی شو. تاسو نه مونږ هیڅ سم نه غواړو، صرف دغه کوو چې په هر روژماتي کې په هر پشمنی له چې پاسه څوک مونځ کوي، څوک ختمونو کې دي، څوک تراوو کې دي، څوک قرآن مجید سبقونه وایي په کور کې، که زما دغه میسج کور کې زما خویندې ګوري، که زما وروڼه پښتانې ګوري، صرف د دعا وږی دی رشید له. تاسو کوشش وکړئ چې ډېرې زیاتې دعاګانې ورته وکړئ. د هغه بچنګي او پوسټ کړی دی چې دعاګانې ورته وکړئ. نو په هغې فکر کې او په دغه خیال کې مې غوښتل چې زموږ ورور دی، اسلامي دی، مشرم دی، د پښتون ولس ته کار کړی دی، د غریبانانو ته کار کړی دی، یتیمانانو ته کار کړی دی. نو په موږ باندې د دعا حق دی. څنګه چې اسلامي خبره هم ده چې کوم ځای کې یو مسلمان دردیږي نو د مسلمان مثال د یو وجود دی. په وجود کې معمولی شانتې زیم چې کوم دی دردمن وي نو ټول وجود ته چې کوم دی د هغې نه تکلیف رسیږي. نو رشید لالا نن بیمار دی، هغه ته تکلیف دی، موږ ته هم تکلیف دی، ټول ولس ته تکلیف دی، ټولو پښتنو ته تکلیف دی. پس دغه یو خواست د رشید لالا دپاره چې په هر روژماتي کې، په هر پشمنی کې، په هر ټایم کې چې تاسو ته هغه را یاد شي، د قرآن مجید سبق وایې په هر دغه باندې چې یې، ځکه چې روژه ډېره زیاته بختور سیز دی، بهترینه میاشت ده. په دې کې تک تواره الله تعالی چې کوم دی دعاګانې قبلی نو الله راوستیم د بیماری او الله به بوزیم. نو دعاګانې ورته د زړه د اخلاص وکې چې رشید لالا چې کوم دی چې هغوی خدای پاک هغوی ته صحت ورکړي او دغه کومه بیماری چې دا خدای پاک مکمل ختم کړي. ډېره زیاته مننه.